نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري صدق الله العظيم سورة طه شپاڑا سما پارا 9 نمبر آیت سے موسیٰ علیہ السلام واقعہ شروع موسیٰ علیہ السلام چکل کوہی تور تلاڑو دا تورات حاصل ولد پارا ہارون علیہ السلام یقبل نائب و خلیفہ مقرر کو یہ قوم تا سامری سخی جوڑ کو جتا سود دے عبادت کوئی ہارون علیہ السلام دے قوم تووی جتا سبان امتحان کشو تاسو دے امتحان نزان مباسی او دا یو اللہ پاک چاہ رحمان ذات کی داغ عبادت کوئی زمان تابداریو او دا دے شرک نات تو بگار شرک بن اسرائیل و توی چمن بات تر حق پوری دا دے اقبل شرک سر لگی آئی او دا دے سری عبادت بکو ترکمی چمن تم موسیٰ علیہ السلام واپس نیر آگل بیا چکر موسیٰ علیہ السلام راغی ہارون علیہ السلام تڑیر غصو چدا قوم گمراہ کی دو تاولی دید دی گمراہینا نمانی کول او ہارون علیہ السلام یہ پخلاس دا سر دا ویختونا او پگسلاس دا گری دا ویختونا انیو او موسیٰ علیہ السلام بلزان طرف تا دا ویخت راہ کل ہارون علیہ السلام تو فرمائل چی ما دا دیو دی دی قوم تسنوی ماوچ دی کی با اختلاف پیداشی او تب بیاوی چی ما تب انتظار کرو دین بعد مخی سورة الاعراف کے ہم ترشو موسیٰ علیہ السلام دا اللہ پاکنا دا زان دا پارا بیا بخنا او مافی اختلا دین بعد سامری تراغی سامری توی چستا سحال دا چلنے ولی کڑی سامری و توی چتکل لاڑی پاغ وقت کی زبس باندے پیدم دا قوم پاغی باندے نپیدل زرگرو او ما سرا دا جبریل علیہ السلام دا اس دا قدم خورو نو ما دا اسقی دا غسرو زرو ویلشو نا جوڑ کو او باغی کی میں دا خور واچولا دی دا سمسخی پشان شو او دب آواز کو دا ترتیب ما جوڑ کو زکدی وقت دی قوم بنی اسرائیل راتوی چمنگ لخدے جوڑ کا نما والا خدے دسکی پشکل باندے جوڑ کو موسیٰ علیہ السلام تو فرمائی زبست لارشا ستا بجن بھی لیکن ستا جن بداسی بھی چاغب دا مصیبت بھی تا تب سوخوالا ندرزی کسوگ در دل نتب پاگے باندے تکلیف کی قدبان دے اللہ پاک دا سے مرض بیا مسلط کو چری سامری تب چالاس بلگو ندی سامری بعد دی سر سخت تبشو سامری تبا ددی نبیا سخت تکلیف او دمر سخت تکلیف چے سرمن بے اور سوزولا لیکن بیا بہم دی ددی تبنا نگر میلو اللہ پاک پدبان داس تکلیف راوست او بیا موسیٰ علیہ السلام دتوئی چوز دے خپل خدے تا گورا داس خی علال کو او داغین بعد اسوزو ایرئی کو او پدریاب کے واچو او دتوئی چستاس خدے اللہ پاک اغزاد کی چدا غسر حصوک شریک نشت یاد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم در رسالت دلیل اللہ پاک ذکر کئی چتا تمنگ دی خلق و حالات بیان کر تازک چمنگا تا تا پیغمبری او نبوت در کردن استاد دین او دا قرآن نا چچا انکارو کو دا قیامت پورت بدی دا گناہون دلوی بوج سرارا روان بھی
بیا قیامت پر باندې چې کله اسرافیل علیہ السلام دې مشپېلې وਹੀ نو دا مجرمان به د خپل قبرونو نه تک تور شکلونو والا شنو سترګو والا را پاس سترګې به ډېرې زیاتې شنې وي یا به سترګې نابینا وي او یا به سترګې د ذلت او د رسوایۍ نه کتا خړې نیولې دی په خپل منځ کې پټې پټې خبرې کوي چې څومره وخت موږ او تاسو تیر کړو یا رسول الله صلی الله علیه وسلم تیرې کړي په دې کې چې کوم ډېر هوښیار وي او چې دې ورته ډېر زیات فی وي هغه به دې چې نه تاسو دومره وخت نه لري تیر کړي موږ او تاسو صرف د یوې ورځې په اندازه ټول ژوند تیر کړي د دنیا ژوند او د قبر ژوند دا به د یوې ورځې عمر ښکاره شي د قیامت د دې سخت ورځې د وجې الله جل شانه فرمایي ولقد قال لهم هارون او بتاقی سر اویل بیتا دی بنی اسرائیل تا هارون علیہ السلام من قبل وړاندې دراتلو د موسی علیہ السلام نا یا قوم زما قوم انما فتنتم به یقینا تاسو باندې امتحان کولی شي وان ربکم الرحمن بشک تاسو خدای رحمان دی فتبعونی پس تاسو زما تابعداري وکړئ واطيعوا امري او زما د حکم خبره هم زما حکم ومنئ قالوا ویدی بنی اسرائیل لن نبرح علیه عاکفین من با همیشه د پاره د دې عبادت کوو حتی تر دې پورې يرجع الینا موسی چې واپس راشي موږ ته موسی علیہ السلام د کوه تور نه قال یا هارون وی هارون علیہ موسی علیہ السلام اے هارون علیہ السلام ما منعک سشست منکړې ادرایتم ضلوا کل چتا دې گمراه لیدل او تابعام دې نه منکول تبلیغ دې وطن کو الله تتبعني تاولی زما تابعداري نه کولا چې دې اصلاح دې و اپا سیت امر آیت زما د حکم نه فرمانی وکړه قال او موسی هارون علیہ السلام ابن امه اے زما د مور زویا اے زما رورا لا تاخذ بلحیتی مور و یاد کړه په تور شفقت چې د شفقت په تور د تویم اے زما د مور زویا لا تاخذ بلحیتی ولا برأسی تزما د سر وخت او د دما د ګیرو د سر وخت بنیسا وسو په وسکه د ګیرو د سر وخت پنیو انی خشیتو یقینا زیریدم ان تقولا دا چتا بیا ما توی فرقت بین بنی اسرائیل چتا ما توی چتا اختلافات پیدا کر فما بین بنی اسرائیل کی ولم ترقب قول زماد وینا انتظار دی اونکو قال فما خطبك یا سامری ویہانو موسیٰ علیہ السلام اے سامری ستاس حال لی قال بصرت اویدی سامری ما لدل بما اغسل لم يبصروا به جدی اغن لدل پسنب پیدل فقبضت قبضة من اثر الرسول پس مارا واقست یومٹی خورا دا قدم دا جبریل علیہ السلام دا اس فنبذتها ما واچولا فخلید دیسقی دس روزرو کی وكذلك هم دارنگی سولت نفسی برابر کما تزمازر دا طریقہ قال موسیٰ علیہ السلام فرمائل فذهب دلالش وإن لك في الحیات استاد پار بوی جند دنیا او پدی جن کے با انتا دا پار داوی چت تقولت بوی لا مساس ماد حصوک نمسک مال اقوال مرازل وإن لك موعدا يقين سال پار وقت بعد دمر دو دا قیامت تے لن تقلب جت بداغی مخالفت نشکول تبداغی نپٹے دے نش وانظر او تقور الى الہک الذي استعغ خدیتا زولت علیہ حاکفا چتوی پاغی باندی عبادت کون کی لنحرقنو من بغام خادا علال کو بیا بے اس وزو ثم لننصفنو بالیم نصفا بیا بے ریز ریزکو بدریاب کی پریز ریزک والسرا انما الہکم اللہ الذی یقنا خبر داد بلندا استاسو خود اللہ پاک غزات لا الہ الا ہو چنشتر بالمعبود سوا داغنا وسع كل شيء علما فراغ جهد استاد الله پاک علم
ذالکم دارنگ نقص علیکم من انباء ما قد سبق من بیانو پتا باندې اخبار او واقعات اغچی سبقات تیر شوی دی د پارا دی چې پدی باندې استازل مضبوط وقد آتیناک من لدنا ذکرا او پتا قیسر راغلی تا تزمون جانب نا قرآن کریم من اعرض عنه چاچی اعراض وکد دی قرآن نا فإنه يحمل يوم القیامت وزرا بس یقینا دی بوجتی پورز قیامت باندې درن بوج گناہنو خالدین فیه دی بامیشد پاری پدی مصیبت کی وسألهم يوم القيامة حملا او ډېر بد بي د دوی د پاره پورز د قیامت باندې د اوچتول د دې بوج یوم پاغورت باندې ينفق في الصور چې پوکي و وهلی شي پشمیره کې اسرافیل علیہ السلام بدوی مشپیله وهي ونحشر المجرمين او من براجمک مجرمان کافران ناپور تبیکو یوم جن پدغورت باندې زرقن تگی یا زرقن نابینا لاندو یا زرقن خلسترگی یا شنیسترگی یتخافتون بینم دی بپٹ خبری کئی پخبل منس کی اللہ بزدم چتا سوخن دی تیر کری اللہ عشرن مگر لسرج نحن عالم بما یقولون منگا خفیگو باغ خبرو چدوی کوي اذ یقول امثلم کلبچ اوی پدی کیا غوچت او بہتر او پید دوینا طریقتن پلا ربان الا بلتم الا یوما تاسو وقت ندی تیر کړي په دنیا کې مگر یو ورځ یعنی د دنیا دا ټول جون او د قبر دا ټول جون دي ته بدا یو ورځ په اندازا د قیامت د هیبت وجنه ښکار شي واخر